قبل 100 ګرام دونکو سلام رولي تخراغلاس د سولې تړون امزان روستا وس د حکومت رویت څنګه دا او طالبانو دوړ خوونه د سرګندونی کیږي چې کم هیلی چې وی داغه نزیات اندېخنی پیدا کوي مثلا حکومت د اشرف غنی د بندیانو آزادولو او دا نه انکار کړی دا و چې دا د امریکا صلاحیت نه ده نن جلال آباد کې و جلال آباد کې ویلي چې طالبان که شرط لري د خبرو اترو لپاره چې بندیان باید آزاد شي زم شرط لرم چې طالبان دې د پاکستان لمنه پرېږدي دغه رقم خبرې دا خو پیغور دی طالبانو ته دغه رقم خبرې څه معنا لري د بلې خوا نه طالبان هم دا ویلي دي چې اوربند اورکم چې و هغه دوره خلاصه شلله و دنه وروسته به عملیات ادامه لري دا خو هغه څه دي چې د خلکو هیله دغسې نه وه موږ سولې ته د رسېدو دپاره دواړو خواوو مکلفیتونه څه دي څه باید وشي دغه وضعیت به د سولې باندې څه تاثیر ولري په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی صدیق منصور انصاري د افغانستان د مدني ټولنو د فدراسیون مشر زمونږ بل ملګری دی ښاغلی سید نقیب الله هاشمي هاشمي صاحب د کابل ولایتي شورا پخوانی غړی دی زمونږ درې ملګری دی ښاغلی ستانه ګل شیرزاد د افغان ملت د ګوند عمومي مشر ستړي مشرې په خیر راغلی انصاري صاحب یو هفته اورکم باندې خلک ډیر خوشحاله وو چې خلکو آرام ژوند وکړو تلفات کم شول اوس هیله دا وه چې کله توافق امضا شي نو دا اورکم په اوربان باندې بدل شي یا حداقل دا اورکم خو ادامه پیدا کړي اوس طالبان وایي چې نه زموږ عملیات به بیرته ادامه لري یوناما ملګرو ملتونو ناټو ملر ټولو دا غوښتنه کړې چې اوربان باید دا اورکم باید ادامه پیدا کړي لیکن طالبان وایي چې دا د موافقې برخه نه ده په سولې باندې په دغه بهیر باندې به د دې اغېز څه وي د طالبانو دا تصمیم څنګه ارزوئ تاسو بسم الله الرحمن الرحیم زواک صاحب تاسې ښاغلي شیرزاد ښاغلي هاشمي تخنیکي همکارانو او ټولو محترم اولیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ لازال خدای جل شانہ په عظیم شان قرآن کې فرمایي چې بسم الله الرحمن الرحیم والصلح خیر سوله خیر دی د خیر کلمه علماء کرام د ټولو خیګنو په مجموعی سره تعریفوي یعنی د ټولو خیګنو مجموعه خیر دی خیر دی د سولې نه هدف دا شو چې د ټولو خیګنو مجموعه ده په دې معنا چې سوله ژوند دی سوله عزت دی سوله پرمختګ دی سوله ترقیاتی او پرمختیایي انقلابونه دی او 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 څه چې سوله ژوند دی بس لاس دا چې ویل سوله ژوند دی خو بس ژوند دی نو موږ او تاسو د افغانستان په تیر تاریخ کې دغه 24 کالو کې چې زه د کوچنیوالي نه تر ننه وینم ما خو د دې یوې اونۍ نه ډیر خوند واخیستو او ډیر امیدونه راته پیدا کړ هغه تحقیقات او څېړنې چې موږ وکړې د افغانستان په غرو رغو په کلو بانډو کې د افغانستان ټولو میندو خویندو او بچیو د دې یوې اونۍ نه دومره خوند اخیستې چې په تیرو یو څلوېښت دوه څلوېښت کالو کې دغه حالت نو په دې معنی چې طالبانو ولې داسې تصمیم ونیو اوس که د حکومت ځکه حکومت بندیانو خلاصولو نه انکار کړی دی د حکومت دریز داسې دی چې خلک د سولې ضد دریز ګڼي لیکن ملي اردو زمونږ عسکر زمونږ پولیس د افغانستان خلک دا خو د حکومت شخصي ملکیت نه دی دا خو د افغانستان د میندو بچی دی زمونږ بالکل د ملت برخه ده اساسي مسله ده د جنگ ادامه دا د اشرف غنی د موقف په خاطر باید د ملت هم دغه سی وسوځي اساسي مسله تاسو اشاره وکړه چې موږ د تیر جمعې ورځې نه چې د دوی په اصطلاح د اورکم او زموږ په اصطلاح د اوربند وروستۍ ورځ وه
د کابل ادګا جماعت چې د افغانستان سل کال په خوا د افغانستان د خپلواکۍ د اعلان ډګر وو او د دې ځینه د انګریز په وړاندې د استقلال اعلان وشو. موږ د تیرې جمعې په ورځ نه هم د دې میاشتې هلته د سولې ملي جشن اعلان کړو او درې ورځو پورې د دې ادامه درلوده. پرون بل پرون خلاصو یعنې شنبه او یکشنبه مو تاسې باور وکړئ چې د سیاسي ګوندونو مشران، ځوانان، کشران، د مدني بنسټونو، د اجتماعي بنسټونو، حتی خویندې او میندې او ماشومان راغله، کوچني ماشومان راغله، د سولې ملي جشن د بینر نه اخوا په سټیج ودرېده او مایک یې په لاس کې نیوه، تصویرونه یې اخیسته، واړه واړه کوچنیان، او دا یې په فیسبوک او په ټویټر او په نورو شیانو د خپلو ورونو او مشرانو خپرول. د ملي بیرغونو هغه پوسټرونه چې موږ د نمایش لپاره لګولي وو سهار د اتو نه تر ماښامه پورې یو څه وو. دلته زه فکر کوم چې طالب لوری باید په دې فکر وکړي د خپلو میندو، د هغه طالب ځوانانو د میندو روحیات وګوري، د هغو خویندو روحیات وګوري، د خپلو بچو روحیات وګوري چې په دې یوه اونۍ کې چې بې پیلوټه الوتکو د دوی په سیمو کې پروازونه نه درلودل، د امریکایي او یا هم د افغان حکومت الوتکو هلته بمبارۍ نه درلودې، هلته د 01 او 02 02 قطو عملیات نه درلودل، او په مقابل لوري کې چې د کابل او د نورو ولایاتو په چوکونو کې موټر بم چاودنې ونه شوې، په بهرنیانو ونه شوې، په افغاني ځواکونو ونه شوې، په کومه قولي اردو او فرقه چاودنې ونه شوې، په ولایت او ولسوالۍ ونه شوې، دلته د امریکایي میندو بچي خوندي شوه، د ناټو د میندو بچي خوندي شوه، د افغان میندو په زرګونو بچي خوندي شوه، په میلیونونو خو یعنې کار ورځ وګورو د طالب میندو بچی خوندی شو. موږ په دې جشن کې په خپلو ویناوو کې ویلې چې نه د طالب د میندو د بچیو د ځیګر د ټوټې د هغوی کورونو ته او هدیرو ته لاړې، نه هم د اردو او د پولیسو او د امنیتي ځواکونو، نه هم د عامو افغانانو او نه هم د ناټو او امریکې د میندو. نو دلته د انساني فلسفې په اساس ټولو لدی سولې یا اوربنده په لویه کې خوند واخیستو او د ژوند سبب یې شو هغه چې لازار خدای ورته خیر ویلی. نو په لحاظ تاسې د خبرې جواب ته چې کوم څه چې د طالبانو زه فکر نه کوم چې عمومي رهبرۍ د هغه کړی وي، هغه څه چې دوی وایي چې د افغاني ځواکونو یا لوري سره د اوربند مسله او یا هم د توافقنامې مسله نشته. کله چې د امریکې سره جګړه بندیږي چې تاسې دعوه کوئ چې دوی اشغالګر وو او موږ یې په وړاندې جهاد اعلان کړی، د اشغالګرو سره ستاسې په اصطلاح تاسې توافقنامه لاسلیک کړه، په هغوی باندې اور بند شو بالکل، جګړه په نشته، په ځواکونو یې نشته، په اډو یې نشته، په کاروانونو یې نشته. نو د دې بیچاره افغان میندو بچی چې یا په امنیتي ځواکونو کې دي یا د پولیسو په لیکو کې په یا عام خلک دي، په دې باندې خو هېڅکله دا نه اشغالګر دي، نه د بل ځای نه راغلي، ستاسې ورونه دي، ستاسې د تره زامن دي، ستاسې کلیوال دي او ستاسې د ولس خلک دي. یو خو اخلاقي او انساني زاویه نه دي مسلې ته کتل، شرعي مسله هم که موږ شرعي مسلې نه د بلې خوا نه د هغه مکلفیتونو په اساس چې په دغه توافق کې شته دی د هغه په اساس دوی مکلف دي، که نه په دې بیا وروسته بحث کوو. جناب هاشمي صاحب، طالبا به هر ترتیبی که این موقف گرفتن به هر دلیلی، روی حکومت افغانستان چگونه ارزیابی میکنن؟ اشرف غنی یک روز میگه که من از این آزم نیستم که زندانی ها را رها کنم و بخاطر ازی که اگه واشر دارن ما هم شر دارم، یک نو تهنه هم میزنه به طالب ها که دامن پاکستان را رها کنن. یعنی با ما گفتگو باید صورت بگیره، اول طالب ها باید با حکومت افغانستان گفتگو کنه و بعد زوری هاش رو به این ترتیب. و حتی کسایی که به نمایندگی از حکومت در رسانه های اجتماعی گم میزنن میگن که 5000 جنگجوی طالب باید رها نشوه بدون از اینکه یک توافق کلان صورت نگیره. روی حکومت چگونه ارزیابی میکنن، خصوصا این گفتگوی امروزی که دکتر اشرف غنی در ننگرهار داشت که به اصطلاح به یک نوع طعنه میداد به طالبا که شما اگه میخواین که ما از زندانیتان رها کنیم، شما خود از دامن پاکستان رها کنیم.
به نام خدا سلام عرض ادب خدمت شما جناب شهدا صاحب انصاری صاحب عزیز بیندگان محترم تلویزیون مردم شریف نجیب افغانستان. جناب بزرگ صاحب، وقت بسیار حساس است، با وجود که مردم عزیز افغانستان سخت امیدوار هستند و سخت خوشحال بودند، تشکری میکردن از کسانی که در این پروسه، ولو داخلی بود خارجی بود، پروسه را پایی حد رساندن، ولو خلیلزاد باشه یا از طالبا باشه، هر کس که باشه از اونا تشکری کردن. و این روز که توافقنامه امضا شد، این یک روز تاریخی گفتن و مبارک باد به یکی دیگه میگفتن. آل هم امیدوار مردم هستن، هم خدای نخواسته رئیس جمهور، جمع سیاسون یا طالبا اندک خدا شور بتن، شاید پس به طرف بریم که یا دهی افتاد زنده شوه، یا ایست که امی امید مردم عزیز افغانستان به نام دیم و بدل شوه. چند مسئولیت داریم در سی بخش که تقسیم کنیم. یک، امریکا جمع طالبان توافقنامه را امضا کردن، اگر واقعا به تعهد خود وفادار باشن، امید مردم به اس تبدیل نمیشه. هم امریکا چیزایی را که توافق کرده و در پایز امضا کرده، هم طالبا در چیزی که توافق کرده و امضا کرده، اون چهار موضوع اساسی که بوده، اگر به تعهد وفادار باشن، این امید مردم افغانستان به اس بدل نمیشه. یک و در دهه 70 میگم. نقطه دوم برمیگرده به جامعه جهانی. امروز زمان که توافقنامه بین طالبا جمع خلیلزاد امضا میشه، دو از 30 کشور جهان نمایندهش بوده، 5 کشور وزرای خارجه ارزو بوده، 5 سازمان های بسیار قوی مکمل بوده. اینی یا مسئولیت دارن، باید نظارت کنن که کسی تخطی نکنه، اگر میکنه باید انگشت بگذارن که اینا تخطی کردن ضرور. این نقطه دوم. سوم، جامعه جهانی اگر به نیمی آلت و اساس کمک های خود هم قدر کنه، ما را در انزوا بانه، شاید باز ما صلح ما نتیجه نتا امید به نامیدی بدل شد. نقطه سومی بعد میگرده بکی، حکومت، سیاسون و خود طالبان. میتونیم که ما به زخم از این مردم مرهم بگذاریم، میتونیم که مرهم تازه کنیم. حکومت را برتون میگم، حکومت را میگم، روی حکومت و خصوص اشرف غنی چرا اعتراض کرد؟ تنها حکومت نه، بلکه بخش رسانه های ما شما را سماسای کنیم. اما چیزی که در طول یک انفجار شده، انتحار شده، امور مگذارم بین بلاحظ خدا. آله نتیجه صلح به مردم نشان بتین، کشورهایی که صلح کردن، جایی که بعد از جنگ پروگرام بوده، پلان بوده، برنامه بوده، خوشوقتی آماده، بازسازی شده، به زخمای مردم مرهم گذاشته شده، او را بارین. نباید رئیس جمهور حرف بزنه که در ابتدا نزده. اگر جناب رئیس جمهور در ابتدا با امریکایا مذاکرات درست در قبال صلح افغانستان میکرد و این را کنار نمیگذاختن، دعایشه نمیوندش، در اون صورت میتونستن که در حال که سریع در اونجا ذکر شده که زمان که توافقنامه امضا شد، در ظرف 10 روز 5 روز از طالبا، 5000، 1000 از حکومت زندانیش رها میشه، بعد از اون مذاکرات بین الافغانی شروع میشه. خود دائم حکومت یک چند روز فشار میکنه، ای کاش به اختیار خود بود. ببینین خطای سرخ دیگه هم داشت. این هنوز بطر ببینن آشمی سب ما یعنی کاش که حکومت ایش مجدد داشته باشه که اگر یک اقدام یا تصمیم یا سیاست امریکا نادرست است در قبال افغانستان و در مقابل از او استادگی شوه، خو بهترین کار است. لیکن اگر شوه، فرض کنین رهایی ای زندانیا کاری خوب نیست و امریکا سر ما تحمیل میکنه و دکتر سب اشرف غنی اگر استاد میشه، خو بسیار کار خوب میکنه. لیکن اگه استاد نشوه، آل استاد شد، موقف گرفت و یک چند امیالی خبر است که بایومتریک، سلسله بایومتریک زندانی ها در بگرام شروع شده. اینا لگه این زندانی ها فردا رها میشن بدون یا خلاف میل دکتر صاحب اشرف غنی، برای اشرف غنی چه حیثیت میمانه؟ برای افغانستان چه حیثیت میمانه؟ از چه وقت از ما حکومت خطا خورد؟ از چه وقت سکنون؟ یک، زمانی که ترامپ موفق شد راهکار جدید جور کرد. شما قسم به نشان سیاسی نمارکه امیو کما اکاما بگین که دمی راهکار که در قبال آسیا و افغانستان جور کرد شما خبر بودین؟ بولا یا دمیمه و فقط رفتن گفتن ما استقبال میکنیم، ما در بم استقبال. خوی یک نقطه، ای کاش ای کشور اگر از ما بود، اگر ما مسئولیت صداش مادر ما بود، یک مشوره میکردن باز راهکار جور. نکه دوم، آزادی زندانی مثل حقانی
جمع استاد قسم برشان بتن که خبر بودین اما چی تیره در پالی خود جمع کردن مکمت اعلان کردن او خط سرخ بود برشان کل پایشان از سندایشان از بعد از او آتش بس قایم گرفتن که آتش بس با آتش کم ما قبول نداریم اما شما دیدین که پس او را قبول کردن آل چهارم نقطه میه ده این نقطه که ما باید زندان را ما چی میگم هر چیزی که سبب مانع صلح میشه هر کسی میکنه اگر رئیس جمهور باشه اجرا باشه سیاسون باشه مانع صلح قرار میگیره به خدا دشمن این ملت است دشمن اعلام میکنه امیدوار هستم که پلانای بگیرن برنامه بگیرن که ما را به صلح نزدیک نکنن چیزایی را پیشکش نکنن که مانع صلح شود باید هر کدامش اعلام کنه مثل که ما میگیم به ول صلح در افغانستان بیا ما مردم ها بگه فقط در یک جای باشین فقط تشنابای افغانستان ها پاکین والله که از رسیم به خاطر که خون افغان نریزه اینا باید امیره بگیرن که اگر سل در افغانستان میره اگر اجرا از دست میره ریاست جمهوری از دست میره چیز دیگه از دست میره تلاش نکن آه یک چیزی که خط قرمز مردم است حفظ نظام نظام ما نمیخواد دراز نظام صدا نفر تا بالا میشه اما نظامی که به خون ملت اردو و پلیس یا جور شده اینی ره خط قرمز بگو طالبان باید ایره قبول کنه تا هم باید قبول کنی هر کس که قبول نکنه جفا به افغانستان شده که ما رو بده یفتاد ببرن لیکن چیزی که شما گفتن خودتاور معلوم میشه که دکتر صاحب اشرف غنی ممکن نیست در مقابل اقدامات امریکا استاد شوه اگر چنین چیزی ممکن نیست پس چرا موقفی میگیره که بظاهر خلاف امریکاست آیا با هماهنگی امریکا خیلی کار صورت نمیگیره اگر چنین باشه پس این مخالفت تصمیم اشرف غنی است یا از امریکاست اگر از امریکا باشه باز به چی ماناست پس آن سره صحبت میکنیم شده سب خود که داد اشرف غنی تصمیمی اشرف غنی وز ده چوک ریاست جمهوری انتخابات و نتایج خو اعلان شوی دی لیکن تونس پور دا تحلیف مراسم ندی سر ترسی دلی داغه په خاطر ډاکټر صاحب عبدالرحم ځان رئیس جمهور اعلان کړ او دغه موضوع چې دا د رئیس جمهور د انتخاباتو نتایج بحران خواته تللی دي اوس د نو په کم حیثیت دغه دریس چې نیسي چې بندیان خلاصو نه خلاصو دا کار کوم هغه نه کوم د دې په خبره کې وزن څونه دی او په کم حیثیت دا خبره کې بسم الله الرحمن الرحیم دکه بلنیوز تلویزیون لیدونکو کارکونکو جناب انصاری صاحب هاشمی صاحب تاسو ته احترامات ترتیب زه خو فکر کوم دا موقف چې ولسمشر غنی د بندیانو پاک نیولو دی کې یو هدف لري هغه هدف دا دی چې امریکا تر فشار لاندې راولي هلته تعهد وشو تر څو د په رسمیت وپېژني او د ته د لوړې مراسمو کې ورسره همکاري وکړي او په اصطلاح اجازه ورکړي د غټ هدف په کې دا دی د افغانستان شر او خیر په کې مطرح نه دی باور په خدای وکړه ما له خود سي واقعده پیدا شوې ده چې دا نیم افغانستان مري او نیم دته پاتې کېږي که نه خو چې دی په کې دا نوم دی رئیس جمهور دی ده پسې نښتی وي دا په دې خوشحاله دی نور چې ارزښت وفادار نه دی دا صرف دا اوس چې دا وایي ګوره د هر ځل چې په دې قطر کې خبرې کېدی او خلیزاد به کابل ته راغی د بیان به نه ویلی چې موږ یې په جریان کې واچولو او موږ په نږدې نه پېښې څارو بالکل خو په هغه وخت کې به هم دغه خبره به پکې وکړه چې پنځه زره بندیان به خلاصېږي ښه نیت په خاطر دا ولې مخالفت نه کوو نو په هغه وخت کې دا وزن ویلې نه پورته کولو چې نن غلی وې غلی نن چې دا اوس دا موقع دغه موقع چې اوس خو دلته دا تالیف لوړ مراسم دا د افغاني علاقاتو او د امریکایانو په وساطت چې د کوم پروګرام نیولی وو هغه هم ده نه منلو او ډاکټر صاحب عبدالله دا ومنله چې تاسو به نور ولایتونه نهنسئ او تشنج به نه چې دا کوئ او په دې دا ومنله چې ته به تالیف لوړې مراسم نه کوې اوس د دې پاره دا پینټ شو چې زه را باندې نه خوشې کوم دا ماله لږ معاملګر په دې ښکاره شو باور به که تاسو به م اورېدلي کله کله زه په خبرونو کې مهمه خبره چې باورم چې ما د ذهن سره یا د خوشحالۍ خبرې هغه بیا تل په ذهن کې ناست یا بیا سخت انتخابان او ټکان خبره یوه ورځ یې ویلې چې په کوم تلویزیون کې وي طالبان چې د قطر په دا لوکسو ټولو کې ژوند کوي
او ډېر لوکس ژوند زمینه ورته مسئله شوې ده. د دې په مقابل کې باید قیمت ورکړي که نه په سوله کې. یعنې هغه ډوډۍ خوړل چې دا چې د قطر ډوډۍ وه د امریکایانو ده د ملل متحد ده د ده معاملهګر ذهن دا خبره کوي. دا د معاملهګر ذهن چې هغه ډوډۍ په دې معاملې یوه برخه وسي په دې کې به معامله وشي. دې تعجب مې وکړ والا خدای ټکان مې وخوړو. دا ته خبرې پر منتها دغه ده چې دغه تلویزیون وستیا ده وتلی چې کوم تلویزیون خبره ده تلویزیون کې پرته ده ما نه دي ځان ما دغسې ورته ناست وم او دا خبرې مې واورېده په خدای د یو پښتون په اس باندې ډوډۍ پښتون حسابوي بیا د افغان په اس باندې افغان ډوډۍ حسابوي یعنې هغې ته هم د دې معاملې په سترګه کتل چې دې کې هم بل معامله وشي. دا یو امتیاز ده چې ورکول کېږي نو اوس بل امتیاز ته راکړه. او دغسې قطر په دې لوکس لوکس توره چې امتیازات ته به دې امتیاز ورکړي. خبره دا ده زما هیله دا ده والا زه نه غږېږم چې ارزوم دا وي تاسو ته تلویزیون کې چې دغه وخت اساس دی داسې خبرې کول چې تشنج پیدا کړي دی ولاکه طرفدار یم خو کله کله دا باغزه مې وایي چې دا بعضې خبرې به د خلکو ذهنیت وویل شي. زه په کلکه ډېرې طرفدار یم چې په دغه وخت کې ټولې خواوې هغه همدا عنصر چې په هغې باندې مشکل و یو څه منطق هم تر شا پروت و چې طالب ویل دلته خارجي عسکر دي هغه مشکل خو حل شو کنه. هغه زه وزم ټول وزم مثال 15,000 په دومره وخت کې او پاتې په دومره وخت کې وزو خو شرایط ورته او هغه منل شوي دي هغه منل شول خپله د یو طالب د خولې نه په فیسبوک کې ما واورېدل چې وروره د طالبان هغه خپله عسکر وتل ومنل موږ نو زار بیا جهاد ختم دی نور جګړه سب کیږي د قدرت لپاره ده ځواک صاحب نو اشرف غنیم چې دا څه وایي دا د قدرت په خاطر یې وایي بالکل د خپل ځان قدرت کېدو دغه روسان چې د وطن نه وتل ستا به یادېږي تم پاکستان کې وې د افغان ملت ګوند پاکستان کې اولین مظاهره وکړه چې نور جنگ ختم نوره باید مسله په خبرو حل شي. روسان ووتل نو طرفین افغانان دي ښه دي که مسلمان دی که ښه دی هغه په موږ یو په نامه یادوو او موږ په بل نامه یادوو اوس به دا مشکل په خبرو حل شي. دا په پاکستان کې دا خبره ګوره ساده نه وه خو موږ په دو نو د جنگ دوام هغه چې حکومت کومې سلاګانې وسیل دام چور کېږي له منځه سي کوم چې مجاهدینو سره دا د افغان کور پورانېږي افغان پوژل کېږي کوم موافقې ته په خبرو کې سره ورسېږي او دا ټوله سره راټوله شي باور وکړه چې په اروپا کې په آسیا کې به د هر هېواد زموږ وسله ډېره وي او زموږ زور به زیات وي چا ته به محتاج هم نه وي. خو زه اوس وایم چې طالبان هم نور هغه د جهاد مشروعیت دواره منطق نه لري. صحیح ده په منطقي قانون لحاظ باندې چې دا وایي چې اور کم دوره ختمه شوه صحیح ده چې هغوی د یوې هفتې لپاره دا خبره کړې وه که نه دا مې نه وکړې خو لاکل که د ورورولۍ خبره وي وینه چې وروره خبره خو د یوې هفتې ده خو اعلان نه کوو خو دې ته دوام ورکوو په پټ خصوصي شکل سره دا ویل کېدل چې دوام به پیدا کړي زه په دا رض نه کوم تم تیار سې اوس او زه هم تیار سی به خو په یو بل باندې به ډز نه کوو نورو ځار کې څه دپاره خلک وژنو. زه چې نور د قدرت په خاطر د افغانانو وژل بس دی ډېر زیات وژل شول دا انسانان دي ټول طرفیان ځان ته مسلمانان وي او یو وخت به د خدای په حضور کې درېږو او د هر یوه افغان وینه چې چا په ناحقه تله کړې د هغې جواب به ورکړي. شهرزاد صاحب طالبان که جنگ کوي ښه کوي که بد کوي خو دی په اختیار کې دي چې جنگ وکړي لیکن ډاکټر صاحب اشرف غني چې دا کوم دریز نیولی دی په دې دریز پاتې کېدی هم شي او که نه یو لنډه دمه لرو د مینې وروسته په دې باندې بحث کوو.